الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد باب قول الله تعالى ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمننا دیجه پور امام بخاری د طلاق و مسائل ذکر کول ابواب الطلاق دی داغی سره متعلق خبری اوس دې سره کوم زنانو سره نکاح حرام ده مشرکو زنانو سره داغی تذکره کوي چې مومن سړی به د مشرک زنانه سره نکاح نه کوي الله فرمای تاسو نکاح مکوئ د مشرکو زنانو سره چې شرک پکې وي حتی یؤمننا تر دې چې ایمان وروړي او الله فرمای یو وینځه مؤمنه کاغه بدرنګم دا وینځم دا خو ایمان پکې دا غوړه ده د مشرکینه دا د مشرکینه غوړه ده ولو اعجبتکم اگر کدا مشرک زنانه تاسو په تعجب کې واچي د دې حسن د دې مال وغیرہ نسب دې پسې مزه دې کې خیر نشته چې عقیده د انسان خراب شوا نو پاغه کې بیا څه خیر پاتې شو نو مشرکان او زنانه خود دینه غوړي د اهلی کتابو کاغه مشرکان می خو صرف د دومره دي چې یو آسماني کتاب یو پیغمبر منی آخرت منی الله منی اگر که پکې شرک وی او چې اهلی کتاب وی نو داغي سره نکاح په نص د قران سره جایز ده سورۃ مائده آیت نمبر 5 والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم او پاک دامن خزه د اهلی کتابونه تاسو د پاره حلال دي نو د اهلی کتاب زنانو سره نکاح کول دا جایز دی په دې کې د یو جماعت د صحابه او د تابعین نقل چې هغه د اهلی کتاب زنانو نصرانیات سره نکاح کړي و او نور صحابه کرامو په غیبه باندې سباق نو غنلې او دارنګي د صحابه او تابعین او اهل علم نه چې داغین رست راغلي دی هغه وی چې نکاح د کتابیات سره حلال ده امام مالک امام اوزاعی سفیان ثوری کوفیان شوافی ټول دا وی عام علما وی د عبد الله ابن عمر یو قول نقل دی دا شاذ قول دی او دا خپل یو اجتهاد دی چې امام بخاری ذکر کوي چې د دې سره چې شرک کوي نو دې سره نکاح حرام ده دې سره ولا تنکح المشرکات د دې عموم په ستلې دی د دې عموم په ستلې دی په عموم کې د اهلی کتاب او مشرک هم داخل کړي دي خدا خبره ده د کمزور ده دا خبره د عبد الله ابن عمر د جمهور صحابانو د قران د ظاهر نه خلاف ده اجتهاد یې کړی دی والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم دا آیت ته دې آیت سره دا ولا تنكحوا المشركات دغه آیت د عموم نه دا خاص شو چې اهلی کتاب او زنانو سره نکاح جایز ده او صحابو نقل عثمان ابن عفان د کتابی سره نایله یو زنانه او هغه سره نکاح کړي و او دا نصرانیه و او طلحه ابن عبید الله د یو يهودانه زنانه سره نکاح کړي و حذیفه ابن یمان هم د یو يهودانه سره نکاح کړي و او بعض روایتو کې راځي د مصنف د ابن ابي شيبه وروړي دي چې عمر صاحب حذیفه ابن یمان ته دا لیکلیو چې ته دا پرېګ ده د دې کتابي د يهودانو سره نکاح کول پرېګ ده مکه ودا پرېګ ده نو حذیفه ابن یمان ته آیدا زمانه لپاره حرام ده نو عمر صاحب ته وی چې نه حرام نه ده خو ځاسي یریګم په دې خلکو باندې دا خپل دغه اجتهاد او حرمت غم نه دی قائل عمر صاحب نو لہذا د اهلی کتاب او د زنانو سره نکاح حلال ده نص د قران او د دې امت چې کم مشرکان دي د امت نه مراد دا دي چې
آخری پیغمبر منی، قرآن منی، الله منی، قیامت منی، او د دې امت مسلمانان ځان ته وي خو شرک پکې وي. لکه بعضې خلک جاهلان هغې سره هغه شرکونه کوي، ناپوهه خلک په ناپوهۍ باندې، لکه بریلیان شو، دیوبندیانو کې ډېر داسې، مقلدینو کې ډېر داسې په جهالت سره د دینه شرکونه کیږي. نو دې سره نکاح څه حکم دی؟ نو که چېرته پکې پوهه سړی وي، تحقیقي قول دا دی او ورته ښه پوره پته وي او بیا هم شرک کوي، غیر الله ته سجدې کوي، رامدد شوی پوجا پاټ وي، نو داسې سړي سره نکاح نه ده پکار. او عامو خلکو سره د نکاح په باره کې اختلاف دی چې آیا دا په دغه لا تنکحوا المشرکات کې داخل دي او که دا د اهل کتابو په حکم کې داخل دي. نو بعض اهل علم هغې دا وایي چې نه، دا مشرکان دي، کافر دي چې قبر ته سجده کوي، یو ژوندي پیر مولا ته سجده کوي، غیر الله په نوم نظر او نیاز او منښتې کوي، طوافونه د هغې د قبرونو نه کوي، نو دا په حکم د مرتدینو کې دي او مشرکان دي. ولا تنکحوا المشرکات، مشرکات د لاندې داخلي دي سره نکاح کول درست نه دي. لیکن اکثر اهل علم وایي چې دا په حکم د اهل کتابو کې دي او ډېر احکامو کې د دې امت خلک باطل فرض د دې امت د اهل کتابو په حکم کې داخل شوي دي. لکه سورة آل عمران 108 آیات کې راځي وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ. دا آیت دی کې اکثر مفسرین وایي چې د دې امت خلک هم مراد دي، ځان ته مسلمانان وایي او باطل پسې روان دي او حق پټوي. دارنګه د سورۃ توبه آیات 34 یا ایها الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبیل الله. ډېر د مولیانو او پیرانو نه د خلکو مالونه په ناجایزه خوري او خلک د الله د لارې نه بندوي. نو دلته کې احبار رحمان اگر چې د یهودو نصارو مراد دي، خو لیکن اکثر مفسرین وایي چې د دې امت علماء سو هم په دې کې داخل دي، غبد علما هم په دې کې داخل دي. امام بخاری د ابو ذر غفاری نه نقل کوي انها نزلت فینا وفیهم، دا زمونږ په باره کې د دې امت په باره کې د آیتونه نازل شوي دي او دا هغې په باره کې دي، د اهل کتابو باره کې. نو دې کې ګوره داخل که د دې امت باطل پرست د اهل کتابو په حکم کې راوستل. دارنګې صابئین یو ډله ده، اکثر اهل علم په نسبت باندې هغه په اهل کتابو کې داخل دي، حالانکه هغه د اهل کتابو طایفه نه ده، جدا خلک دي. بل پکې یو وجه دا ده چې ګوره اکثر خلک مسلمانان وی، نام نهاده کلمم وی، منظم کوي، الله مني، رسول آخري مني او دارنګه قیامت هم مني، د دین ټول ضرورت مني، خو د جهالت د وجه نه هغې کې عقیده د شرک وي، د بدعات وي. نو که چېرته مونږ داسې ووایو چې دا د مشرکانو په حکم کې شي، نو امت په بیا ډېر حرج کې وغورځېږي. د لا تنکحوا المشرکات د دې آیات لکه د هندوانو په شان مشرکان یې کړو، لکه دې وخت کې هندوان واخله، بت پرست واخله، په مختلف ملکونو کې د آتش پرست مجوس وغیره دا واخله. د دې په حکم کې کو دا بریلیان شو یا دیوبندیانو مقلدینو کې ډېر داسې خلک شته چې شرک عقیده کې مبتلا دي. نو که دا موږ د دې په حکم کې نو دنیا کې خو داسې خلک ډېر زیات دي د جهالت د وجې نه په شرک کې مبتلا دي. نو بیا به د هغې د ذبیحو څه حکم وي؟ داسې خلکو ذبیحو ډېرې زیاتې دي، قصابان دي، ناپوهه دي، اکثر داسې دي د دنیا په مختلفو بلادو کې یې مسلمانان او شرک کې مبتلا شوي په ناپوهۍ سره. یو لوی حرج کې به امت واقع شي، وما جعل علیکم فی الدین من حرج، او دین کې الله تعالی څه حرج او تنګي نه ده ګرځولی. لہذا راجح قول دا دی لکه تفسیر احسن الکلام کې شیخ عبدالسلام رحمه الله د دې خبرې ښه وضاحت کړی دی، په داسې مقاماتو کې د دې وضاحت یې ښه کړی دی او محققه خبر هم دغه ده.
هغه چرته داسې یو سړی وي د ذبیحې په باره کې وایو چې هغه یو څاروی د غیر الله په نوم نظر کړی دی، نظر د غیر الله منلی دی، په وخت د ذبیحې کې په د الله نوم نالي، د غیر الله پیلی، یا په وخت د ذبیحې کې په د الله نوم مخلي، لیکن دی ویلي چې دا د پلانکې درګاه نظر دا مې د پلانکې د پاره دا خو وما احل به لغیر الله کې داخلي، دغه حرام دی بل اتفاق. اګه د دې امت دی او کو د نور امتونو دی دا بل اتفاق حرام دي. ذبایح کله د غیر الله په نوم نظر کړي، منحته کړي، یا د ذبح وخت کې لکه شیعاګان د علي صاحب نوم علی، د حسین صاحب اخلي، د هغې په نوم نظر کوي، یا د دې امت بعضې خلک د غیر الله په نوم باندې د داتا صاحب په نوم، د پیر بابا په نوم او د بل بابا په نوم باندې ذبح کوي. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس النافع أن ابن عمر كان إذا سئل عن نكاح النصرانية واليهودية، ابن عمر له چې بکله تپوسو شو چې د نصراني زنانه او د يهودنې زنانه سره نکاح څنګه ده، نو د ځان له دا رایه وه چې ان الله حرم المشرکات، الله حرام کړي دي مشرک زنانه په مؤمنانو باندې، ولا تنكح المشرکات ولا أعلم من الإشراك شيئا أكبر من أن تقول المرأة، او زنه پیژنم د شرکونو نه هیڅ شی ډیر غټ د دې شرک نه چې یو زنانه وي چې رب د دې عیسی دی، رب د دې عزیر علیه السلام دی، حالانکه هغه د الله بنده دی، د الله د بندګانو دا څونه غټ شرک دی. نو عبد الله بن عمر بداوی چې دا عام دي، د دې آیات د عموم نه استدلال کوي چې د اهل کتاب او مشرکان هم داخل دي، خدا د ځان لرای د جمهور صحابه د دې خلاف او نصوص راغلي دي، څنګه چې دا آیت نه د سورته مائده کې آیات تناغه ولا تخصیص کوي د آیات د عموم نه. نو باب سره مناسبت دا دي چې عبد الله بن عمر په عموم د آیت سره چې کومه ترجمه کې ذکر شوی دی دې سره په دې باندې عمل کړی دی او د دې مخصوص نه دی ګرځولو نه منسوخ. باب نکاح من اسلم من المشرکات وعدتهن، باب د بیان د حکم د هغه زنانو کې چې اسلام وروړي د مشرکو زنانو نه، مشرک زنانه به مسلمان شي، او باب د بیان د حکم د عدت د دې کې کله چې مشرکه زنانه اسلام وروړي او مسلمانانو طرف ته هجرت وکړي، نو د اسلام پر وړو باندې د دې او د دې د خاون په مابین کې هغه خاون چې هغه کافر دی جداواله راغی، نو واجب دا استبراء د رحم د دې. جمهور اهل علم وی چې درې حیض به تیری، چې درې محواره تیری کړي دا عدت تیر کړي، نو بیا د نور مسلمانانو خاوندانو سره د دې نکاح جایز شو. او امام ابو حنیفه وی چې نه عدت پې نشته دی، صرف استبراء د رحم به کوي په یو حیض سره، یو ماهواري تیر شي، ځکه عدت خو د طلاق نه وي او اسلام خو فسخ د طلاق نه دی. یو زنانه اسلام وروړو د هغې نکاح فسخ شوه، دا خو مطلقه نه شوه که نه، نو دې باندې عدت څنګه راغی، او لہذا صرف استبراء د رحم به کوي، یو حیض به تیری. خو دا خبره صحیح ده چې د جمهور خبره دی کې صحیح ده، عدت درې حیض درې ماهواره به تیری. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن ابن جريج وقال عطاء عن ابن عباس كان المشركون على منزلتين، مشرکان په دو مرتبو، مشرکانو کې دو قسم خلقو، یعنی دو نوعو، په دو مرتبو سره او په دو منزلتين سره د نبی علیہ السلام او د مؤمنانو نه. کانو مشرکی اهل حرب، او مشرکان حربیان، حربیو هغه مشرکانو چې هغه حربی کافرو، یقاتلهم چې نبی علیہ السلام به دې سره جنگ کو او دی به د نبی علیہ السلام سره جنگ کو، دا یو قسم شو. او دویم قسم مشرکان اهل عهدو چې هغې سره مطلب لوز شوی ذمي، او یا هغه مشرکان چې هغې سره وعده او صلح شوې ده،
د جنگ بندې لا یقاتلهم چې رسول الله غي سره جنگ نه کو ناغي د رسول الله سره جنگ کو. مشرکانو کې دوه قسمو، یو حربي او یو موحدین، هغه چې ای سره عهد شو. وکانه اذا هاجرت امراه من اهل الحرب، او با چې کله هجرت وکاو یو زنانه د حربي کافرونو، لم تخطب، هغه ته با پیغام د نکاح نه لېږل کېدو، پیغام د نکاح به ورته نه لېږل کېدو خطبه، حتی تحیزه تر دې چې دا به حایزه شوه وتطهر او پاکه بشوه. نو احناف دې ځین استدلال کوي چې یو حیض به صرف استمرار د رحم وشي. دلته کې مراد کامل عدت ته، صحیح دا چې مراد ته نه پورا عدت ته چې هغه درې ماهوارې دي. ځکه فیضا طهورت کله چې پاک شي نو حل له النکاح، دې لپاره نکاح حلال شو د بل خاوند سره. فإن حاجر زوجها، که چرته هجرت وکړو خاوند د مخکې د نکاح د دینه، دا به خپل خاوند ته واپس کیږي. وإن حاجر، او که د نکاح نه بعد هجرت وکړو نو بیا به دا مطلب دا چې نه واپس کیږي. وإن حاجر عبد منهم او امه، او که هجرت وکړو یو غلام د دې حربي کافرانو نه یا وینځي، نو دا به آزاد وي. دا دواړه به آزاد وي په اسلام کې. دې دواړو لپاره به هغه حقوق چې کوم د مسلمانانو مهاجرینو لپاره دي. ثم ذکر بیا عطوا ذکر کړو، وقال عطوا، په دې کې وقال عطوا کې دا یو خبره ابو مسعود دمشقي ویلي دي چې په تفسیر د ابن جریج کې چې د عطوا خراسانی نه روایت کوي، هغه د ابن عباس نه روایت کوي، او بخاری په ګمان د عطوا ابن ابي رباح کړی دی. ابن جریج تفسیر د عطوا خراسانی نه دی اورېدلی، بلکې داغه د زوینه کتاب غشته او پای کې قتل کړی دی. او په دې علت باندې د امام بخاری او استاد د علی ابن المديني هغه په تنبیه ور کړی دا چې هغه په دې فن کې ډېر ماهر دی. خو د دې جواب دا دی چې امام بخاری داسې معمولی نظر والا نه دی په حدیثو کې. امیر المؤمنین په الحدیث ته امام بخاری ته دا علت په امام بخاری نه دی پټ کړه، دا علت وینو په امام بخاری دا نه دی پټ چې نور تخکاره دی. عمدة القاری وعلام لكل نورم بأنه يجوز أن يكون الحديث عند ابن جريج بالإسنادين، لأن مثل ذلك لا يخفى على البخاري مع تشدده في شرط الاتصال. ځکه چې دا حدیث جائز ده چې دا د ابن جریج نه په دوه سندونو سره نقلي، ولې داسې علت په امام بخاری باندې پټ نه دی پاتې شوی، ځکه امام بخاری په شرایطو د اتصال کې ډېر سخت دی د نورو نام. نو ثم ذکر بیا ذکر کو عطوا من اهل العهد، د اهل عهد نه، یعنی کم چې هغه کافر دي چې هغه سره عهد شوی دی. مثل حدیث مجاهد، پشان د حدیث د مجاهد. حدیث د مجاهد کم یو دی، دا غي الفاظ دا دي چې مجاهد دا سه تفصیل. وین حاجر عبد او امه، که هجرت کی یو غلام یا ویزا د مشرکان نه د اهل عهد نه، لم يرد دی بنه واپس کی، او رد تسمانو چا سره چې عهد شوی دی هغه ته به قیمتونه واپس کیږي، او حربي کافر ته به قیمت نه واپس کیږي، بس هغه به آزادي. دا فرق پکې راغی. وقال عطوا عن ابن عباس، او عطوا ویلی دی د ابن عباس نه، كانت قریبه. دا اوس په دې باندې ذکر کوي چې د مشرکانو سره یو خزي اسلام راو او خاونه مشرک ته دی نکاح ختمیږي، بس حقیقي. او کو چرته داسې وي دی کې دې خبره ته هم توجه پکار د امام بخاری ورستو آثار راوړي. کدا سی وی چې د خزه بل خاون سره نکاح نکړه، عدت هم تیر شو، بل خاون سره نکاح نکړه، نه درې میاشتې درې ماهواره عدت تیر کو، او دا غي نرسته هم چا سره نکاح نه شو، او په دې کې خاون راغی مسلمان، نو دا په عمره زړی نکاح باندې د خاون ته واپس کیږي. او په دې کې د سنن او هغه حدیث دی چې ابو العاص ابن ربیع چې د رسول الله لور زینب رضی الله عنها په نکاح کې و، دا په شرک کې او د مدینه ته رااله هجرت وکړو، او دا چې مدینه کې او بیا وروستو
د عید عیدت نم ډیر رستو ابو العاص ابن ربیع راغلی د مدینه ته نبی علیہ السلام دا پاغه زړی نکاح سره واپس کړی دی نوی تجدید د نکاح مولا نه دی کړی پاغه مخ کې چې کوم نکاح او پاغه باندې بیا یو بل سره دغه کړی نو امام بخاری په شروط مطابق دغه حدیث نو ځکه امام بخاری نه دی راوړی ورنه سننو کې دا حدیث ته سیرت کتابونو کې هم دی صحیح دی اتاوی وکانه قریبه دا په زمې د قاب سره دا مصغر ویل شوی دی قریبه چې وا لور د ابي امیه چې وا دا د عمر سے په نکاح کې وا فطلقها عمر رضی الله عنه دل طلاق ورکړو کله چې دا آیت نازل شو چې ولا تمسكوا بعصم الكوافر سورۃ الممتحنه دا آیت نازل شو چې کافرانو زنانه په نکاح کې مساته مشرکانه نو دا قریبه چې و دا مشرک و نو عمر صاحب له طلاق ورکو نو معاویه ابن ابي سفیان چې اسلام یې نور وروړي معاویه صاحب له مسلمان شوی نو دغه وخت شرک په حالت کې دو سره نکاح وکړه وکانت ام الحکم ام حکم چې لور د ابو سفیان وا او خور د معاویه صاحب وا دا د عیاض ابن غنم الفهری په نکاح کې وا نو دا مشرک و د اسلام وروړو فطلقها نو دول طلاق ورکړو یعنی مطلب دا چې دوله طلاق ورکو دی ام حکم بیا په فتح مکه کې چې دا د ام حبیبه خور وا نو دی په فتح مکه کې اسلام وروړي دی ام حکم په فتح مکه کې د اسلام وروړي دی نو دوله طلاق ورکو نو بیا فتزوجها عبد الله ابن عثمان الثقفي عبد الله ابن عثمان ثقفي دا بیا په نکاح غسته دا دنه معلومه شو چې سړی مشرکی نو هم نکاح ختمیږي که خزه مشرکی نه هم نکاح ختمیږي اوس یعنی دواړه خپل منځ کې نه پاتې کیږي او کو بیا اسلام وروړي په عدت کې دننه نو بیا به دی واپس کیږي بیا به خپل دا زوجین وي باب اذا اسلمت المشركه والنصرانيه تحت الذميه والحربي باب یو بیان د دې خبره کې چې کله اسلام وروړي یو مشرکه زنانه یا نصرانیه او دا د یو ذمی یا حربي کافر په نکاح کې وي او دا مسلمان شي دې باب کې امام بخاری دا خبره ذکر کړي دلته نصرانیه وروړه يهوديم پکې داخل نه پدې کې هغه حذف کړی دا د اختصار د وجنه جواب امام بخاری ذکر نکو نو دې کې لګ مطلب اختلاف ہو مشهور پکیو اختلاف ابن بطال وی چې ابن عباس او د عطا مسلک دو چې اسلام د نصرانی مخکې د خاوند دینا دا فسحقی نکاح ده د وجه د عموم د آیات نه لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن سوره ممتحنه لسم آیات ته چې ندي دا زنانه حلال د چا د پاره د کافرو د پاره کاغه مطلب دا چې ذمیو کو حربي کافری داغه په نکاح کې یو زنانه وي مسلمان شي دا زنانه نه دوی حلال دي ولا هم نه دوی حلال دي يحلون حلال لهن دي زنانه د پاره نو په دې کې وقت د عدت د غیر نه ذکر نه کو عموم دی پکې او یو دویم طائفه د اهل علم وی چې کله اسلام په عدت کې وروړي د په خپل نکاح کې ساتري شي دا قول د مجاهد او د قطاع د امام مالک صاحب امام اوزاعي امام احمد امام شافعي ابو د ټولو په دې باندې ابو عبید اسحاق په دې قول کړی دی یو طائفه دا وایي چې په خاوند باندې اسلام پیش کړی شي نو که اسلام یې وروړو دواړه په خپل نکاح پاتې شي او که انکار یې وکړو د اسلام نه جداوالی براشي په منځ دواړو کې کله چې دا په دارالاسلام کې وي او یو په دارالحرب کې وي او بل په دارالاسلام کې وي د افتراق د دارینو د وجنه او د افتراق د دینونو د وجنه نو بس جداوالی برازي وقال عبد الوارث ویلی دی ان خالد د خالد نے روایت کی عن اکرمان ابن عباس اذا اسلمت النصرانیه کله چې اسلام وروړي نصرانیه زنانه قبل زوجها مخکې د خاوند خپلنا بساعت په یو ساعت سره
حرمت علیه نو دا نصرانیه په زبان حرام شوا دا عام ګرځي دی مدخول بهاوی کو غیر مدخول بهاوی. وقال داود او داود ابن بالفرات وی د ابراهیم سویان روایت کوي سئل عطوان امراتن د عطوان د بوس شو په بار د اغه زنانه کې چې من اهل الاحد د اغه زمي کافرانو نبی اسلمت او د اسلام وروړي او بیا سو وخت بعد د خاون اسلام وروړي په عدت کې هي امراته ایدا بد د خزوی د په نکاح کې وی لا د نکاح ختم شوه د په عدت کې دنه هم الا ان تشاء هي بنکاح جديد وصداق مگر دا کدا خزه او غواړي چې د سره نکاح وکړي په نوی نکاح سره او په مہر سره. خو خبره دا سه چې دا خو اقوال د اهل علم دي امام بخاری راوړي دي حدیث مرفوع مخکې ما د ذکر کړو حدیث سننو کې راغلي د ابو العاص ابن ربيع چې زینب رضی الله عنها د په نکاح کې مخکې نو دی مشرک واغې ته هجرت وکړ مدینه ته او بیا ډیر وخت بعد دی واپس مدینه ته رالو اسلام یې راوړو نو نبی علیہ السلام دی په زړه نکاح باندې برقرار پاتې کړو چې دا قول د اجتهاد د عطوا صاحب د علماء د مجاهد صاحب. وقال مجاهد اذا اسلم في العده كعدت کې اسلام وروړي خاون يتزوجها دی او سره نکاح برقرار ساتلی شي ان د په نکاح کې. وقال الحسن وقتاده في مجوسيين حسن بصري او قتاده ویلي دي په بار د مجوسو دو مجوسو کې چې خزه خاوني او اسلام وروړي نو دا په خپل زړه نکاح باندې پاتې شي دواړه په یو ځل مسلمان شي که یو مخکې شي د دواړو نه د خپل ملګری نه په اسلام وروړو کې او ابل اخر او غبل انکارو کې د اسلام نه بانت خزه دي جدا شو او نشته د لار د لپاره په دې باندې. وقال ابن جريج وی چې ما عطواته وی امراه من المشركين جاءت للمسلمين یو خزه د مشرکان مسلمانانو تراله د کافرونو ايو عاوز زوجها منها آیا د دې خاون ته بد دې عوض ورکول کیږي یو کافر زنانه ده او اسلام قبول کو او دارالاسلام ته هجرت وکړاله اوس مسلمان سره دا په نکالی نو دې چې کم خاون په خرچه کړی دا یا ځان سره کمی پیسې راوړي دي کم مالیت راوړي دي کم مہر دی آیا دا به د خاون ته لګل کیږي کنه د وجه د قول د الله تعالی نه واتوهم ما انفقوا تاسو ورکړې دي کافرانو ته هغه چې دی خرج کړی دي په دې خزو باندې دي چې په خزو باندې کم څه خرج کړی دي پیسې وته واپس کړي سورته ممتحنه کې راځي نو عطوا ته مو چې دا به اوسم دا سی وی دا خبره به وی واتوهم ما انفقوا دي ته ورکول کیږي قال لا نو عطوا ته وی چې نه ورکول کیږي انما كان ذاك بين النبي وبين اهل العهد دا خو یو خاص مقوا چې د نبی علیہ السلام او د مشرکانو په منځ کې عهد او صلح شو او صلح حدیبیه کې نو دا د هغې په باره کې دی هغه مشرکان چې هغې سره عهد شو نو هغې ته به دا ورکولی کېږي. اوس یو مثال د یهودو نه یو ښځه د مسلمانانو مل ته راله چا مسلمان په نکاح کنو کمې مالیت چې ورسره هغه به واپس کېږي نه یا د نورو کافرانو نه راله دا خو خاص د صلح حدیبیې سره تعلق لري چې صلح د نبی علیہ السلام او د مشرکینو منځ کې په دې راغلی و. وقال مجاهد هذا كله في صلح ودا ټول خبره په صلح کې دي یعنی اشاره او په دې سره چې ورکول خزتا ایتا المرأه التي جاءت زوجها خاوند هغه ته عوض ورکول مہر ورکول دا ټول سدي فی صلح دا په صلح کې دي بین النبی و بین قریش یو زمانه کې د رسول الله او د قریش په مابین کې صلح وا صلح حدیبیه وا دا د هغه سره ټول تعلق لري. دغه اوس حدیث وروړي عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي زوج النبي صلی الله علیه وسلم قالت كانت المؤمنات و مؤمن زنانا اذا هاجرنا الى النبي صلی الله علیه وسلم کله چې بدی هجرت کو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نو يمتحنهن رسول الله بد دي امتحان غشتو
د ښځو امتحان به ځکه اخیستو د ایمان چې ډېر کرتی یو ښځه داسې وي چې خپل خاوند له زوره نه ورکوي، خاوند سره تنګه شوي، ایمان یې نی راوړی، په هجرت کې مخلص نی، خو هسې خاوند له تکلیف دپاره راتښتېدلي، یا بل یو سړی خوښ شوي اسلام دپاره نی راغلی، د هغې د وجې نه راغلی وي، ډېرې وجې کېدی شي. دې وجې نه چې یو زنانه هجرت وکړي مسلمانانو ته، نو د هغې د ایمان امتحان به اخیستې کېږي. اول د هغې نه امتحان د صورت ممتحنې په دې آیاتونو سره به اخیستې کېږي، د بیعت مسله به ورته وړاندې کېږي چې دوی به بیعت کوي، اسلامي عقاید او احکامو پوره پابندي به کوي او شرک به نه کوي او ګناه به نه کوي. دا ټولې خبرې دا شرایط په مني او په دې باندې به قسم کوي چې د دې بیعت صرف الله او رسول طرف ته، د دې هجرت څه بله وجه پکې نشته دی. دا یو څو خبرې پکې ضروري وي. د مؤمنې چې کله هجرت به کو رسول الله ته، نو نبی علیہ السلام به امتحان اخیستو د دې په دې قول د الله تعالی سره، چې په دې سره د دې د ایمان امتحان به چې د دې د زړونو حال نه څه نه انسان خبر شي په قول د دې سره. یا ایها الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات، کله چې تاسو ته راشي مؤمنې زنانه، مؤمنې ورته وي ځکه په ژبه خو تصدیق شته که نه، او په خولې باندې کلمه د شهادت وي او مهاجرات وي، هجرت کوونکي وي، نو فامتحنوهن، د دې امتحان واخلئ تر آخر د آیته پورې. عایشه رضی الله عنها فرمایي فمن اقر بهذا الشرط، وی چا چې به اقرار وکړو په دې شرط باندې د مؤمناتو نه، فقد اقر بالمهنه، نو دې به اقرار په مهنت سره وکړو، په امتحان سره. فقد اقر، نو په امتحان د دې سره به اقرار وکړو، مطلب دا چې دا مطلب په صحیح نیت راغلی ده، دا به په خپل دغه باندې پرېښوده. فکان رسول الله اذا اقررنا بذلك، او رسول الله چې کله به زنانو اقرار وکړو په دې باندې د قول خپل نه، یعنې خپله وینا به په دې خبرو وکړه، نو نبي علیه السلام به ورته وي چې ان طلقنا، تاسو لاړ شئ، فقد بایعتکن، ما تاسو سره بیعت کړی دی، ستاسو بیعت وشو. بس په قول سره به رسول الله د زنانو نه بیعت اخیستو. والله ما مست ید رسول الله ید امرأة قط، عائشہ رضی الله فرمایي قسم په الله چې نه دی لګېدلی لاس د رسول الله، لاس د یو زنانه سره چرې نبی علیہ السلام چېرته پردی زنانه سره لاس نه دی میلاو کړی، نه په بیعت کې او نه په غیر بیعت کې، غیر انه بایعهن بالکلام، د پردې نه اخوا په رسول الله صلی الله علیه وسلم بیعت په اخیستو په خبرو چې دا به وي. اوس زمانې مولیان او بعضې پیران، بعضې اکثر پیران او بعضې مولیان هغې زنانو سره لاسونه میلاوي او د دم په بانه په لاس وي، خبرې ورسره کوي، قسمه قسمه فتنې دي. لہذا دا کارونه حرام دي. د الله د پیغمبر د امت روحاني پلار دی، لیکن هغه د امت زنانو سره لاس نه میلاوي. والله ما اخذ رسول الله صلی الله علیه وسلم علی النساء، قسم په الله چې نه دی اخیستی رسول الله د زنانو نه مگر هغه لوز چې الله ورته امر کړی دی. یقول لهن اذا اخذ علیهن قد بایعتکن، رسول الله به دې ته وی چې کله به دې دا لوز واغشو چې تاسو سره ما بیعت وکړو، کلاما منصوب بنزل حافظ بکلام، په کلام سره به دا بیعت په خبرو سره به